بجلی زیاد بلونو او گرانی خلاف تاجرانو سره سره د قامی وطن پارٹی صوبائی رہنما سکندر شیرپاو مشرے کی د پارٹی کارکنانو هم هړتال کړی دی. دوی د بجلی ناروا بلونا مسترد کړی او ویلی دی چې غریب ولس د روانې گرانی چپه کې د بجلی زیاد بلونو برداشت کولو وس نه لري. دوی ویل چې IMF سره د قرضو بدل کې د بجلی بلونو کې اضافي ټیکسونه شاملول یو لوی ظلم دی. قومی وطن پارٹی نے یہاں پہ چوکیا گاگ پہ مظاہرہ کیا. یہ بجلی کے بلوں میں جو ناروا اضافہ ہوا ہے جس کی وجہ سے میرے خیال میں ہر گھر متاثر ہوا ہے اور ہر شخص متاثر ہوا ہے. ہم نے بجلی کے بلوں میں جو اضافہ ہوا ہے اس کو ہم مسترد کرتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے لوگ بجلی کی تاروں کے کرنٹ سے ڈرتے تھے, اب بجلی کے بل کے کرنٹ سے ڈرتے ہیں. اور یہ حال ہو گیا ہے کہ مہینے کے آخر میں جب بجلی کا بل آتا ہے تو ہر ایک پریشان ہوتا ہے اور اس انتظار میں ہوتا ہے کہ اس دفعہ مجھے کتنا جھٹکا ملے گا. تو یہ کیفیت نہیں ہونی چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایک طرف لوگوں کو مفت یونٹ ملتے ہیں, دوسری طرف لوگوں کو ایسے ٹیکسوں کے جرمانہ لگایا جاتا ہے کہ جن کی ان کو نام بھی نہیں آتے. تو ان حالات میں یہ ملک نہیں چل سکتا. ہم چاہتے ہیں کہ سب کے لیے ایک جیسا نظام ہو, اور اس میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو یہ موجودہ بلوں میں کمی ہونی چاہیے اور لوگوں کو عام لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے. مونگ باندھے 34 کروڑ اضافی یونٹو په مونږ باندې بوج دی. د دې مخنیوي حکومت سره زما په خیال چې اړو سهل نشته. د خلکو داسې راوتل یا جلسی جلوسونه کول زما په خیال د حکومت د ټول نه غټه ناکامي ده. ډو په بلونو کې کم دا ناروا ټیکسیز دي او دا روزانه سهر غرمه وخم چې کم په دې کې دا اضافه کیږي. دغه خلاف نن چې کم دینو د احتجاجي ریلی و او زموږ کوشش دا چې موږ د عوام په آواز کې خپل آواز چې کم دغه شامل کو ثابت ادا کو چې قومي وطن پارټي دا د هر غریب او د هر مظلوم آواز. د دوی چې کم بلونه دا کم ټیکسونه په خلکو باندې اچولی دی د بجلی په بل کې دا چرته هم نشتا. پاکستان یو داسې ملک دی بیا خاص کر پختون خیبر پختونخوا چې دلته کې په لکونو میگاواٹ بجلی ہائیڈل نه د اوبو نه جوړی دی شي هغه څوک نه جوړی دی. IPP سره چې دا معاهده شوی دی دا چا کړی دی؟ دغه خلک د قوم ته ایډنټیفای کړی شي, دغه خلک د ورته ښکاره کړی شي, دای خلاف ته اکشن واغستی شي.